د تاتاری په لمن کې د ایثار نومې ابشار کوم ته چې د لرې لرې نه خلک راځي او د روایتي خوراکونو سره د لامبانه خوندونه اخلي. د سعودي عربستان نه راغلی په چوټې ځوان عدنان افریدی او یو بل ځوان وایي چې د ابشار خپله مزه، ولې داسې قیمتي اوبه ضایع کیدل نه دي پکار، باید حکومت پرې باراني ډیمونه جوړ کړي. یقینا ډېر خوند وکړو چې دلته موږ راغلي یو، دغه ابشار له خوند ته اخلو او دغه سره سره پکار دی چې دا مستقبل سوچ هم وکړو چې دا اوبه کومې موږ سره ضایع کیږي، چې دا سیو شي موږ سره. اریګیشن ډیپارټمنټ شو، داسې ټوریزم ډیپارټمنټ شو، چا په ریزروایر په طور دا اوبه هغه کې دا سیو شي موږ سره، نو دغې وجه نه به موږ سره دا علاقه ډېره فایدهناکه شي، زرخیزه به شي، زمونږ چې کوم پټل ایکسپورټونه به پرې جوړ شي نو ډېره علاقه به ترې مستفید شي. خپلو ملګرو سره دغې ځای لپاره راغلي یو، دا موږ ته پته وه دلته ابشار رسېږي او دلته ډېر خلک راغلي، زرونو خلک دلته رسېږي، دا ډېر وخت نه رسېږي، دا کم از کم 350 فوټ اوچت ځینې راغورځېږي او موږ حکومت ته دا درخواست چې دلته هسې هغه ورته وکړي چې اوبه ډب کړي، ځکه دې علاقه کې اوبه ډېر اسانه تنسا وو، یا به دې علاقه ته اوبه ارتش لپاره چای کنه هغه وشي. مناف ګل افریدی او چکن افریدی وایي چې د باراني ډیمونو په ذریعه د راروان نسل لپاره دغه اوبه محفوظ ساتل ضروري دي. زما په شان د ابشار د ډېر خلکو له پکنیک نه راغلي وي، خوندونه ترې اخلي، ټوریزم ډیپارټمنټ له پکوړې چې دلته ټوریزم سپورت جوړ کړي او خلکو لپاره سیل او سیاحت یو ځای موجود دي. دا اوبه خو له ډېر وخت نه دا روانې دي، رشړېږي کنه دا بارون نه چوشي، هغه سره بیا ډېرې زیاتې شي پسې. دغه حوالې سره به ته موږ دا وایو چې یاره دا اوبه چې موږ سره که په حکومتي تعاون سره یا نور داسې څه ادارې هغو تعاون سره دا اوبه رایسالې شولې او باروني ډیمونه دلته جوړ شول کنه، نو دغه علاقې او د قوم ته به ډېره فایده ورسېږي او دغه ځای کې به ډېر داسې ښایست یا ښکلا به جوړه شي دغه اوبو سره، چې دا خلک بیا دغه ځای نه د بل ځای نه خلک دلته راځي د سیل دپاره، هغه دپاره یا خوشحالي به دلته جوړه شي، نو غټه دا یوه فایده وه. خو په کار دی چې موږ سره داسې تعاون وشي چې هغه دلته په کار باندې راشي. زما په شا باندې د ایثار دغه ابشار تاسو وینو چې راشړېږي، د بدقسمتۍ نه دغه اوبه ضایع کېږي، د دغې علاقې ځایي خلک یې چې ته باراني ډیمونه په دغه ځای باندې جوړ شوي، نو دغه اوبه په ولسي ګټه تمامېدی. د کیمرامین عدنان افریدی سره خلیل جبران، خیبر نیوز، لنډی کوتل.